تاسو ټول مسلمانانو ته د مبارکي کم وطن او کم کور چې د تګو زلونو هغه د سیراب کېدو زیو او کم کور چې په لیدو باندې به هغه سترګې مړې دي کم چې به وږي وي او چې یو قسم لتنګ بشوي وی به د راځه د بیت الله شریف دیدار کو هغه وطن نن پابندی او قسم له ختمه شو او هغه وطن چې زما نبی په خړپو سیکړی دی هغه وطن چې زما نبی په تجارت کړی دی هغه وطن چې زما نبی په د بچپن هغه منډې ترړې والی زما نبی په کې چیلې سره ولی زما نبی په کې ګړې سره ولی زبان نبی په دغه غرونو کې دا سینه سیرلی شوی وا او شقې صدر شوی په دغه زینو کې جبرئیل علیه السلام په دې لارو کوڅو کې ګرځېدلې په دغه زینو کې جبرئیل علیه السلام راغلی او د نبی علیه السلام ملګرتیا کړې هغه کورونه چې هغه ځای کې وحی راغلی د قرآن نزول شوی نن د هغه ځای نه لږې لږې پابندیانې یو قسم له ختمې شوې هغه فاصلې ختمې شوې او هغه ماسکونه وغیره ختم شو دا خو د ټولو مسلمانانو د زړه د سکون ځای دی جی دا خو یو د امن پیغام دی دې ځای کې خو چې څوک ورشي هغه امن کې راشي ای دې ځای کې خو ښکار هم نشي کولی دې ځای کې خو د ونې نه هغه پاڼه هم نشي راشو کولی ای په دې ځایونو کې خو ښکار هم نشي کولی ای دا خلاصه کې ښکار روان دی او ته ښکاري ته ویلې هم نشي چې دې خو ښکار لاړې دا خو دومره د امن ځای دی دا خو هغه ځای دی چې ابراهیم علیه السلام دعا کړې وه ای الله دې وطن لا دنن چې دا کم خلق ته رب دا کم وطن چې دې رب دا د امن او ګرځي اے الله دې لپل پروت ورکی اے الله هغه میوي ور لور کی چې په نور ټول دنیا میوي دل ترازی نو تاسو به کتلی ټول دنیا کې میوي ختم شي خو دې زینو کې نه ختميږي نو دا خو د مسلمان کعبه د جی او دا خو لاولنې جمعه ته بخاری شریف کې راځي ابو ذر رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه تپوس کې د الله رسول په مخ د ځبکه باندې د ټولو نه مخکې کم جومات ساز شوی دی نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته فرمایل بیت الله شریف حرم ورته یاد کو د الله رسول د هغې نه پس کم یو دی نبی علیه السلام فرمایل مسجد اقصی کم چې نن سبا زمونږ د کمزور ایمان د وجې نه دغه یهودیان پکې فیصلې کوي وایي هغه او د الله رسول د دواړو په منځ کې فاصله څومره وه د دې دواړو په منځ کې فاصله دا 40 سال وه نو دا خو هغه وطن دی چې زما نبی د دې زین د اسمانونو سرونو ته خېتلی دی زما نبی د دې زین د جنتونو او جهنمونو سیر کړی زما نبی د دې زین د دې علاقې نه چوت شوی دی او د الله جل شانه دیدار کړي دا ډېر مبارک زینو دی جی الله دې زموږ په حکمرانانو باندې رحم وکړي جناب دا زینو موږ ته مبندوي دا خو زموږ د ګیلې زینو دی دلته خو مونږ خپلې چغې سوري وغو دلته خو مونږ ټول ګناهونه راوړو او مخې ته کېدو اے الله دا ګناه ده اے الله دا ګناهګار یم دلته خو د پوره دنیا د مسلمانانو شکوې راځي دلته خو د پوره دنیا د مسلمانانو ګیلې راځي دلته خو ټول ګناهګار راځي جی او دا داسې یو عجیبه ځای دی چې څومره ګناهګار راشي او د دې نه اوزي نو نبی علیه السلام فرمایي څوک چې حج وکړي او ورزي نو داسې دی ګویا دی د مور نه پیدا شو څنګه چې اګۍ د ویښته نه پاکي دغه شان دی د ګناه نه پاک شو چې به اخلاص سره حج کړي نو جناب حج په ما باندې بندې سکم دوه کاله وشو او دا عمره په ما بندې دي زما چې کم د سکون زی دی هغه ما باندې بندې نو ای الله ته زر تر زر رحم وکي او الله دې زر تر زر زما د محبوب وطن هم آزاد کی او یو قسم لا پابندیانې د ختم شي چې دا تګي مسلمانان زی او خپل هغه تند په دغه کورونو باندې ماته ګورم جابر رضی الله تعالی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عرض کې اے الله رسوله کم کسان چې په مدینه منوره یا مکه مکرمه کې مړ شي د هغوی د پاره څه ثواب دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي څوک چې په مدینه منوره یا په مکه مکرمه کې مړ شي نو په قیامت کې چې پاسي کنه نو ډېر په امن سره به پاسي ابل روایت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل څوک چې مکه مکرمه او مدینه منوره کې وفات شي نو زما شفاعت د دې د فاره واجب دی زبر دوی د فاره شفاعت کو ډېرې تور سره لاړې د دنیا نه
چې دا کرونا راغلی وه او دا کورونه بند شوي وو، ډېرې تور سرې دنیا نه لاړې، پخپله مې لیدلي وو او غواګانې ورله خرڅې کړې وې او ټیکټونه یې کړي وو، خو بیا دا کرونا راغله او دا کورونه بند شو. نن هغه تور سرې په قبرونو کې پراته دي. ډېر بوډاګان مې ولیدل چې هر څه اوله خرڅ کړه او وی چې دا حرم به زه څنګه وینم، دا بیت الله شریف به زه څنګه وینم، د نبی علیه الصلاة والسلام وطن به څنګه وینم، هغه نن په خاورو کې پراته دي جناب. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی فرمائل، کم کسان چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام زیت مدینی منورہ تا او یا مکی مکرمی تا روان شی او پلار کے ولا مرگ را لے، نو با قیامت کے با اللہ جل شانہ دوی دے حساب دا پارا نہ ادری. او دا ہو اغا وطن نے جی چ زما محبوب تی کلے ہجرت کو، زما محبوب بیت اللہ شریف تو قتل او سوئی، اے بیت اللہ دیر را باندے گرانی، بل زے کی میں زندگی نہ غواڑی چی خپل زندگی تیرا کم، کاش دنن چی دا کم خلق تے کچر دوی زپری خو دے نستانہ بما بل زے کی زندگی نہ تیرا ولا، تے زما دا بابا او دا بی بی وطن پتا کی میں خڑپو سکڑی. نو غرض میں دا دے جی اللہ جل شانہ دی زر تر زر، چونکہ دا کرونا غو صرف زمونگ پا دی مسلمانان ملکون کے استاوی گی راتاوی گی، آغا سیڈون تا خوڑی رغٹ غرزوینی قسم لکولاو شوی دی، دا خو جناب زمونگا دا ټول مسلمانانو حرم دی جی، دلته خو زمونږ زړونه کیږي. الله دې بس مونږ ټولو باندې رحم وکړي، الله دې زر تر زره دا څومره پابندیانې چې دي الله دې زر تر زره ختم کړي، او الله دې دا کرونا او دا څومره مصیبتونه چې دي د خپل کن فلپادو سره واخلي، کو هر څنګه دي الله ته بس ختم کړي، رب عاقف ازا قائم کړي، چې دا جازونه د پاکستان د افغانستان او د پوره دنیا نزی او ستا د محبوب په وطن کې گزیږي او استاد بیت الله شریف سکی استاد بیت الله شریف توپونه کی. او ګورم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دریو زینو تا هجرت کول د ثواب په نیت لل دا جایز دی، او الله جل شانه ول ثواب ورکي. لا ولنه بیت الله شریف سوک چیزی چی اللہ جل شانہ مال دلتا ثواب برا کی، نو بالکل دی ورتزی اللہ بول ثواب ور کی. دویمو مسجد نبوی او دریم مسجد اقصا کم چی شام کی دے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سلیمان علیہ السلام چی کم ساس کرے، نن سبب کی جی یہودیان پیسے لے کے. او بلا پا حرم کی یو منس کول دا یو لاکھ دا منزونو نا بہتر دے قسم لا، یو منزو پا یو لاکھ اللہ جل شانہ بدلے. زا مسلمان دیر محروم احمد دینا، اے اللہ زر دا محرومیت ختم کی، اے اللہ دا فراق دا ورزی ختم کی، اے اللہ دا جدائی دا ورزی ختم کی، اے اللہ دیر تور سر ناستری ستا دا کور دیدار تا، اے اللہ دیر رب ستا مخلوق ناستے دیر سڑی ناستی رب ستا دا کور دیدار تا، رب خپل سترگ ستا دا کور پا دیدار باندے یخول غواڑی، رب خپل زنو ستا پا کور پا حاغ زینو کی مندی ترلو باندے رب یخول غواڑی. اے اللہ زر تر زدہ پا باندے یعنی خدم کی. نو جناب سازو ٹول دا پار خوش خبری دا چھے حرم کی دا سمرہ خبر اتری وی پاسلی وی ختم شوی، انشاءاللہ دے اس ٹیپ تاکی خیری دا سے دور براشی جی چھے رازے تگو مسلمانانو رازی پا دین مینو مسلمانانو دا پورو دنیا نا رازی، سنگج ابراہیم علیہ السلام آواز کڑو چی رازی، انشاءاللہ دیر زر بد آواز قیمی خیری.